ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. हजारों साल नरगस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होती है चमन में दीदवर पैदा। ये महफल के नास ज़मीन देर दराना मशरान और ज़मा जमीयत उलमा इस्लाम डेरो बजड़ा जख्मी मलगरो ओक दोस्त जहागुई जमुंग नन जुदा शु सुराजमयु यो खोग मशर यो खोग दोस्त जहागुई जमुंग नन जुदा शु यो हादिसाती वफात बांधे और द शहादत व वफात बांधे अल्लाह रब्बुल आलमीन ललाड़ रब्बी जुल जलाल दे मुंग औ तासो टूल ता औ टूल अहले इस्लाम त पदग अजीम सदमा बांधे सब्र इस्तिकामत नसीब फरमाई। इन्ना लिल्लाहि मा अखज़ व लहू मा अअता व कुल्लु शैइन इंदहू बिअजलिन मुसम्मा। अल्लाह फैसला दा जमुन को जुड़ा खफा दे खुदा अल्लाह पर फैसला बांधे राजी दे बेशक। हजरत मुफ्ती से 1996 की द कॉलेज पर जमाने के में द जमीयत तलबा इस्लाम पर यो मजलिस की वरसर मुलाकात शवे वो विशकाल तंजीमी और जमाती सफर मुसर तेर शो वखपल जात की अंजुमन वो अल्लाह रब्बुल आलमीन वर लडेर अजीब सिफात वरकड़ियो तर आखिर पूरे पखपल मिशन बांधे पखपल क़ियादत बांधे और पखपल जमाअत बांधे मुस्तकीम पातिशो। अल इस्तिकामत फौक अल करामा, इस्तिकामत अलल हक और इस्तिकामत अलद दीन ढेर लोई द अल्लाह रब्बुल आलमीन द तरफना अतिया दा। अल्लाह दिमुंग और तासु टोलो तहुम इस्तिकामत नसीब फरमाई। गरीबई नाचारई चरतहुम दखपल जमाअत द सफना यवी लम्हे द पार दखपल क़ियादतना द हजरत मुफ्ती से फ़कदम के तजलजुल रा नवस्तलो और दादा अल्लाह रब्बुल आलमीन निज़ाम दे दा बचलीगी पदा से मर्क खुशहाली पकार दा च द हक और द सदाकत प काफिला के राशि द दीन इस्लाम यो अजीम सिपाही च द इस्लाम आवाज वो द नामूस रिसालत आवाज वो द खत्म नबूवत आवाज वो द नामूस सहाबा आवाज वो द मजलूमो दर्देदलो जड़ेदलो कबाइलो आवाज वो फयोजे के दखपलो गमजपलो रूनो जहागी गर्द खामोशी तने दे प्रेथे को पर जलसा के दे को पर जलूस के दे को पर इजलास के दे पहर जई के दादा खपल गमजपली काम आवाज ये पोर्ता करे दे यो मिशन वो सोकनन खुशहाली कई चिदा सहाबा व द अहले बैतो कुम कानून द अजमत और द हगी द नामूस द तहफ़ुज़ द हजरत मुफ्ती से पकाविशुनु बांधे रागले और आगा जब बंदश वाला मुंगा आगा खल्को त पैगाम वरकऊ च हजरत मुफ्ती से द यो ज़ात और द यो शख्स नुम नो हजरत मुफ्ती से दा द यो नजरिये नुम वो दा द यो मिशन नुम वो इंशा अल्लाहुल अजीज मुंग बटोल द नामूस सहाबा वकीलान जुड़ी गु इंशा अल्लाह मुंग बटोल द नामूस रिसालत पहरेदारान जुड़ी गु इंशा अल्लाह और दा यो मुफ्ती साहब नो कसोक वाई मामला को हादिसाती दा खो को पशा बांधी ये
صداسې قسم قوتونه کار فرما وي یا نوي کار فرما خو اسې د مفتي صاحب په شهادت باندې خوشحاله وي ان شاء الله د امت بچی به دغه غږ پورته کوي ان شاء الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. څوک هغه خپل د الله سره کړې وعده هغه یې پوره کړله او څوک منتظر دي ان شاء الله العزیز. مونږ به د خپل جماعت سره د خپلو اکابرو سره د خپلو اسلافو سره ان شاء الله تا دمې مرګ مونږ به ورسره ولاړ یو. دې وخت کې د غم یو ډېره لویه سانحه مونږ او تاسو ته راپېښه ده. هغه به کم دروند غم و چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې هستي د صحابه کرامو تر مخې هغوی پراته وو. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. الله رب العالمین دې په دغه عظیمه صدمه باندې مونږ او تاسو ټول د صابرینو په صف کې شامل کړي او الله رب العالمین دې مونږ ته نعم البدل را نصیب کړي. مونږ د حضرت مفتی صاحب په فراق باندې حقیقتا ډېر زیات غمجن یو. د حضرت معاذ رضی الله عنه بچی وفات شو. حضرت معاذ رضی الله عنه په یمن کې او ډېر سخت خفاو. نبی علیه السلام مبارک یو صحابي ته وفرمایل خط ورته ولیکه او په خط کې ورته ولیکل چې کو ستا دا خفګان ستا دا ژړا او ستا دا فریاد ستا دا بچی را واپس کولی شي نو بېشکه خو که داسې نشي کولی نو د الله په فیصله باندې صبر وکړه. موږ د الله رب العالمین په فیصله باندې صابر یو. موږ په هغې باندې صبر کوو او عزم د دې عزم اظهار کوو ان شاء الله العزیز. د حضرت مفتی صاحب میشن به مونږ نه پرېږدو. نن چې د حضرت مفتی صاحب سره د دې دومره خلقو الفت او محبت دی چې هره سترګه د اوښکو نه ډکه ده دا د هغه د میشن سره محبت دی. دا د هغه د صدق سره محبت دی. دا د هغه د اخلاص سره محبت دی. او زه په دې موقع باندې هغه خلقو ته هم دا وایم چا چې نن د حضرت مفتی صاحب د وفات په پوسټونو باندې غلط کمنټس کړي دي او چا چې په مړونې باندې حضرت مفتی صاحب ته کنزل کړي دي مه کوئ داسې. ډېر دردمن زړه الله له لاړ شو او ډېر لوی شکایت به یې د دې امت د طرف نه وړی وي الله له ربه ستا د دین خدمت مو کو او خلقو راته په لارو کوڅو کې کنځلې کولې. الله په ژوندانۍ را باندې ړه یخ نه شو نو زما د مرګ نه وروسته یې راپسې کنځلې شروع کړلې. هغه خلقو ته زه وایم چې ای د علماو توهین کوونکو خلقو د علماو آزار ما اخلئ زړونه ورله مه په تکلیف کوئ. حضرت مفتی صاحب لاړ شو د شهداو ان شاء الله د شهداو او د جنتیانو ټولګي ته به تللی مخکې ترنه خپل ملګري تلي وو. قاري سمیع صاحب ترنه مخکې تللی وو. مولانا محسن صاحب ترنه مخکې تللی وو. شیخ الحدیث مولانا نصیب خان صاحب ترنه مخکې تللی وو. مولانا سنجان صاحب ترنه مخکې تللی وو. مفتی سلطان محمد صاحب ترنه مخکې تللی وو. د هغې شهداو د روحونو سره به نن مفتی صاحب خوشحاله وي. هغه خپلې قافلې له ورسېدلو. هغوی به هم د قبایلو شهداو به نن خپل میرې کاروان په جنت کې د ځان سره یو ځای لیدلی وي. هغه الله رب العالمین له راضي لاړ شو. هغه مرضي لاړ شو. د هغه د چهرې نه مونږ اوس داسې محسوسوله. حدیث مبارک کې راځي جنتي چې کله وفات کېږي نو د الله د طرف نه یو فرشته ورته راشي وایي د الله د طرف نه در باندې سلام پیش کومه دغه ستا جنت دی ورته وګوره. د ده په چهره باندې بیا د هغې جنت آثار ښکاره کېږي. هغه خوش قسمته و الله له لاړ شو. د عظمت او د استقامت خاوند و. خو کوم خلق چې په مړونې باندې د هغه په مرګ خوشحالۍ کوي او په هغه پسې غلط کمنټس او پوسټونه کوي موږ هغې ته وایو داسې مه کوئ. دا علما د دې امت محسنین دي. دا علما د دې امت خیرخوا او خواخوږي دي. الله رب العالمین دې دې ټولې علاقې ته نه دې ټولو قبایلو او دې صوبې ته نه یوازې د پاکستان ته نه ما نن کتل د عربو ملکونو سفیرانو چې نن د کومو جذباتو اظهار کو ما یو قربان شم مفتی صاحب ته ډېر یو غریب انسان وي یو فقیر او ملنګ انسان وي خو ته خپل اخلاص دغه مقام ته ور ورسولې چې نن بین الاقوامي عالمي دنیا او اسلامي ملکونه هغه په تا پسې خفه دي او په تا پسې ژاړي. دا حقیقت کې ستا اخلاص دی. خو کاش چې دا اخلاص دا ستا د مرګ نه مخکې دا ښکاره شوی وی په دې خلقو باندې نن دې ټولې دنیا تسلیمه کړله. الله رب العالمین دې د هغوی دا شهادت قبول کړي او مونږ او تاسو ټولو ته دې الله رب العالمین په دغه عظیمه سانحه باندې صبر جمیل نصیب فرمایي. واخر دعوانا ان الحمد